دی د الله اختیار دی. پارلیمنټري قانون سازي اختیار نشته او په دا جمهوریت سیستم کې قانون ساز څوک ده؟ هغه اسمبلی د پارلیمنت احکام دغه ارکان چې کوم هغه په قانون سازي کې. نو دا ګور دا غیر شرعي کار دی. پارلیمنت په هغه شانو کې چې د الله حکم واضح وي پای کې د قانون سازي حق ستنه چې شی صراحتاً قرآن حرام کړی دی پای کې د بل ضرورت نشته، هغه به خالی پارلیمنت نافذوي. زموږ د څه کې چې شی قرآن او سنت کې صراحتاً حلال دی یا حرام دی، دی چې کوم دی هغه بیا د بل په صورت کې بیا راولي، بیا پارلیمنت ته پیش شي، بیا 2/3 اکثریت پر هغه باندې به ووټینګ کیږي، بیا نو کاغو پاس کی او بیا به هغه کمی کنه نو به ریجکټ سلو. دا ګوره دا شیخ الاسلام هم په دې کې کلیدار کم قانون سازي د غیر اسلامي ده. دا کې پارلیمنت لره دا حق نشته چې هغه بیا مسترد کیا دغه کې هغه به نافذي خالی. نو الله تعبدو الا الله